السلام علیکم ډیر ویور امید دی چې تاسو ټول بخیر. نننی ټاپک دی زمونږه کمپوننټس اف هیومن فود. اوس زمونږ سره چې هیومن کم فود خوري نو هغه په څه باندې مشتمل دی؟ لکه زمونږ سره په هغې کې کاربوهایډریټس دي، پروټینز دي، فیټس دي اینډ ویټامنز ایټسیټرا. کمپوننټس مطلب دا دی چې د هیومن فود په څه باندې مشتمل دی. باډي دپاره د صحیح فود استعمال کوي نو دله څه پکار دي. که دی صحیح باډي غواړي نو کم فود داسې دی چې هغه دله پکار دی نو دی به بیلنس ډایټ کوي. او چې بیلنس ډایټ کوي نو د دله به دا کمپوننټس وي امپورټنټ وي. ولې چې د کاربوهایډریټ فنکشن ډفرنٹ دی، د پروټین فنکشن ډفرنٹ دی، د فیټس فنکشن ډفرنٹ دی، د ویټامنز ایټسیټرا د دې فنکشن سری ډفرنٹ دي. نو زموږ سره د هیومن فود په څه باندې مشتمل دی؟ فرست کې زموږ سره د کاربوهایډریټ. کاربوهایډریټ ډیفینیشن دا دی چې دا زموږ سره د پولی هایدراکسی الډیهاید آر کیټون. پولی هایدراکسی الډیهاید اینڈ کیټون زموږ سره څه ته وایي؟ پولی هایدراکسی مطلب دا دی پولی مین مینی، هایډرو مین هایډروجن، اکسی مین اکسیجن. زموږ سره په ډیرو هایډروجن او په اکسیجن باندې مشتمل دی. نو پیله خبره دا زموږ سره چې زموږ سره ګلوکوز پولی هایدراکسی سبستانس دی. که څوک درنه تپوس وکړي چې پولی هایدراکسی څه ته وایي نو پولی مینی ته وایي، هایډرومین هایډروجن ته وایي او اکسی مین اکسیجن ته وایي. نو زموږ سره کاربوهایډریټ مینی هایډروجن اینډ اکسیجن کمپوننټ دی. سیکنډ نمبر پکې زموږ سره سره یو دی زموږ سره الډیهاید او سیکنډ نمبر زموږ سره دی کیټون. ګاټ اټ. نو الډیهاید زموږ سره یو کیمیکل فارمولا د دا زموږ سره د فارمولا دا فنکشنل ګروپ یې دی زموږ سره آر سی ډبل بانډ او ایچ او زموږ سره د کیټون فارمولا دا آر سی ډبل بانډ او آر. فنکشنل ګروپ څه ته وایي؟ فنکشنل ګروپ هغه څه ته وایي زموږ سره د ریاکټیو پارټ چې د کمپاوند کم ریاکټیو سره چې کم په ریاکشن کې حصه لري هغې ته زموږ سره فنکشنل ګروپ وایي. اوس د آر نه مطلب سره د آر نه مطلب دی الکایل ګروپ. سی ایچ 3 زموږ سره لیټ سپوز الکایل ګروپ دی. نو زموږ سره الډیهاید څه به یو الکایل ګروپ اټیچ وي، د کاربن سره به ډبل بانډ اکسیجن وي او هایډروجن به ورسره وي. دغه شان د کیټون سره به څو الکایل ګروپ اټیچ وي؟ دوه. نو په ځینو کاربوهایډریټ کې الډیهاید فنکشنل ګروپ دی او په ځینو کې کیټون. لکه ګلوکوز کې زموږ سره الډیهاید دی او په فرکټوز کې زموږ سره کیټون دی. نو دا خبره چې درته زده وي چې پولی هایدراکسی دی، الډیهاید دی، یا به الډیهایډیک وي یا به کیټونیک فنکشنل ګروپ وي. نو پولی هایدراکسی خبره موږ وکړه چې ډېر هایډروجن او اکسیجن پکې دي. دویمه خبره دا ده چې الډیهاید فنکشنل ګروپ به پکې استعمال شي یا به پکې کیټونیک فنکشنل ګروپ وي. ګاټ اټ. میجر سورس اف انرژي. میجر سورس اف انرژي څه ته وایي؟ زموږ سره د دې نه موږ ته ډېره زیاته انرژي میلاویږي. غټ سورس دی لکه د موږ چې کومه روټۍ خورو نو دغه روټۍ کې زموږ سره کاربوهایډریټ دي. دې نه علاوه که موږ رایس چاول استعمالو نو په دې کې زموږ سره کاربوهایډریټ دي. نو زموږ سره میجر سورس دی، غټه ذریعه د انرژي ده. ولې چې روټۍ خو موږ ریګولر بیسس خورو نو چې په ریګولر بیسس خورو نو کاربوهایډریټ نه انرژي موږ ته زیاته میلاویږي. نو دا زموږ سره میجر سورسز اف انرژي دی. سیکنډ، اټ کنټین ایلیمنټس اف کاربن هایډروجن اینډ اکسیجن. زموږ سره یو اگزامپل لیټ سپوز دی، دا زموږ سره دی لیټ سپوز ګلوکوز C6H12O6. دا زموږ سره دی کاربوهایډریټ ګلوکوز دی. نو په دې کې زموږ سره کاربن هم دی، هایډروجن هم دی او اکسیجن هم دی. نو دې ته زموږ سره څه وایي؟ دې ته زموږ سره کاربوهایډریټ وایي. نو په کاربوهایډریټ کې به کاربن هم وي، هایډروجن به پکې وي او اکسیجن به پکې وي. ګاټ اټ. انادر پوینټ. We obtain most of our carbohydrate in the form of starch. اوس زموږ سره چې کم کاربوهایډریټ موږ الو نو دا in the form of starch د دانو په پام کې الو، بیا به د دې څه کېږي بریک ډاون به کېږي او ګلوکوز ته به وروستو کنورټ کېږي. سټارچ موږ ایز انرژي نشو یوز کولی، صرف بیا دی موږ ایز فارم اف پیکټ والو او بیا به د دې بریک ډاون کېږي او څه به ترې جوړېږي؟ ګلوکوز. اوس د دې سورسز څه دي؟ نو دا زموږ سره په پوټیټو کې هم دی، په رایس چاولو کې هم دی، مطلب په الوګانو کې هم دی، چاولو کې هم دی، بریډ چې کم ډبل روټي وغیره دي په دې کې هم دی، او سیریل چې کمې دانې وغیره دي لکه ویټ غنم شو زموږ سره دغه شان، داسې زموږ سره کرن او داسې زموږ سره اوټ دین علاوه چې څونه دانه‌دار سیزونه دي نو په هغه ټولو کې زموږ سره څه پریزنت دي؟ کاربوهایډریټ پریزنت دي. اور ډایجسټیو سیستم ټرن this starch into simple carbohydrate
ګلوکوز. اوس زمونږ سره چې کم سټارچ دی نو دا خو کمپلیکس دی، دا به اوس سمپل ته کنورټ کول غواړي. نو سمپل د دې سره مانوسیکراید یونټ د سره ګلوکوز ده. نو اوس ګلوکوز ته چې به دی کنورټ شي او بیا به وروسته زمونږ باډي استعمالوي. نو زمونږ ډایجسټیو سیستم کې موږ ویلو چې کمپلیکس به څه ته کنورټ کی سمپل ته، او بیا پکې موږ دا ویلو چې کاربوهایډریټ څه ته کنورټ شي سمپل شوګر ته. نو دا ګلوکوز زمونږ سره سمپل شوګر دی. Blood carry glucose to all cell where it is used in respiration for energy. اوس زمونږ سره لیټ سپوز دا زمونږ سره بلډ ویسل دی، بلډ ویسل په ذریعه به ګلوکوز چېرته لاړ شي؟ سیل ته لاړ شي. سیل به د دې بریک ډاون وکړي، چې بریک ډاون وکړي د دې نه به جوړ شي زمونږ سره واټر پلس څه به جوړ شي؟ کاربن ډای اکساید، او زمونږ سره به اے ټي پي جوړه شي. د چا نه؟ د ګلوکوز نه. دا اے ټي پي به پلانټ څه کوي؟ استعمالوي. نو ګلوکوز سمپل ون شوګر دی، نو د سټارچ بریک ډاون به وشي، ګلوکوز به جوړ شي، او د ګلوکوز استعمال به زمونږ سره باډي کوي. Got it? If a gram of carbohydrate is fully oxidized, it produces 4 kilocalories of energy. Important MCQs دا دی چې زمونږ سره که 1 gram of carbohydrates completely fully oxidized شي، مطلب د fully break down وشي، نو دی به زمونږ سره څونه انرژي راکوي؟ نو 1 gram که fully oxidized شي نو زمونږ سره به دی راکوي 4 kilocalorie. 4 kilocalorie energy به موږ راکوي. Got it? The glucose which is not used by cell is converted into glycogen that is stored in the muscle and liver. اوس ګلوکوز خو ډیر جوړ شو، باډي کم استعمال کړه، نو دا کم پاتې ګلوکوز چې کم دي دا به ګلایکوجن ته کنورټ شي او چېرته به لاړ شي؟ مسل او لیور. او دا خبره موږ کوو چې زموږ سره ګلایکوجن به چېرته سټور کیږي؟ په مسل کې او په لیور کې. د باډي ګلایکوجن سټوریج کیپیسټي از لیمیټډ. اوس باډي زموږ سره لیمیټډ سټوریج اف ګلایکوجن کوي، مطلب دا دی چې مسلز او لیور کې ډیر کم سټوریج وشي، نو بیا به زموږ سره چې کم ان یوز ګلوکوز دي نو دې نه به څه جوړ شي؟ پیټ ته کنورټ شي. نو اکثر موږ دا وایو چې خواږه مه خوره، یا روټۍ چې سړی ځای ته خوري نو په هغه وازګه اوړي. نو د هغې مین وجه هم دا ده چې دا ګلوکوز زموږ سره ان یوز ګلوکوز دی او د دې نه څه جوړ شي؟ فیټ جوړ شي. نو زموږ سره باډي د دې سره فالوانېږي. ګاټ اټ؟ نو دا زموږ سره شو د کاربوهایډریټ په باره کې کمپلیټ ډسکشن. امید دی چې ویډیو به مو خوښه شوي وي. که ویډیو مو خوښه شوي وي ویډیو لایک کول مه هیروئ، کمنټ باکس کې کوېسچن هم کولی شئ، چینل سبسکرایب کو، د بیل آیکن دباو کوئ، دې دپاره چې زمونږ نوې ویډیو زر تر زره تاسو ته در ورسي. تھینک یو. ګډ بای.